Assalamu alaikum. Then the MS Word lecture 2 for beginner level. Beginner level starts with MS Word. Then a lecture 2 the. Now first of all what is Microsoft Word. Microsoft Word essentially. Now Microsoft Word MS Word your word processing software the used to create, edit, format and print text document. This is used to create, edit, format and print text documents. Create न मुराद edit न मुराद format न मुराद نو create न मुराद دا دی مثال تاسو documents ready کې خپل یعنی کېدی شي ستا لیټر هم کېدی شي ستا یو اپلیکیشن هم کېدی شي ستا یو اسمبلی کړی او ستا خپل یو سکول یا کالج یا یونیورسټي هوم ورک اساینمنټ هم کېدی شي ستا ریسرچ ریپورټ هم کېدی شي ستا پروجیکټ تیسیس هم کېدی شي ایټسټرا ها نو دا ستا کریشن لکه ته کریټ کې صحیح شو بیا راځي ایډیټ نو ایډیټ مطلب تا نه پکې څه پاتې شوي دي صحیح شو لکه لایک زه به ووایم تاسو ریسرچ ریپورټ تیاروم صحیح شو تا نه یو ویب سایټ لینک دوه ویب سایټه لینک تا نه څه شو هیر شو ته پکې هغه دوباره ری ایډیټ کولی شي ایډ کولی شي پکې یا تا پکې څه اضافي لینک ورکړی دی هغه ته څه کولی شي ډیلیټ کولی شي بیا راځي فارمیټ نه مراد څه دي لکه فار ایگزامپل تا ته په اساینمنټ کې ویلي دي چې ته به څه کې فونټ فیملي به کیلیبري ساتي یا ټایم نیو رومن به ساتي فونټ سایز به د مین چې کوم هیډینګ دی چې کوم مین هیډینګ وي د هغې به مثال کې طور پر 18 وي صحیح شو 18 سایز وي او چې کوم سب هیډینګ وي یا پیراګراف وي د سب هیډینګ به 16 وي او د پیراګراف په مثال 14 نو دغه فارمیټ پکې ته څه کولی شي دغه فارمیټ پکې کولی شي ټیکسټ ډاکومنټس مثال تا دغه ریپورټ ریسرچ پیپر یا یو لیټر دی تیار کړ بیا ته دغه ټیکسټ نه یا دغه ډاکومنټ ته څه وباسي پرنټ آوټ وباسي یعنې د سافټ فارم نه هارډ فارم ته څه کې راولي نو دا څه شو دا د MS Word کار دی په دې کې راغلی ورډ پروسیسینګ سافټویر نو ورډ پروسیسینګ سافټویر دا موږ سره یو پروګرام وي چې هغه د جوړ د دې دپاره چې ته پکې څه وکړي کریټ کولی شي ایډیټ کولی شي فارمیټ کولی شي او سیو کولی شي ټیکسټ په ټیکسټ باندې ته څه کار کولی شي نو هغه ته ستا کریشن هم راځي ایډیټ هم راځي فارمیټ هم راځي او سیو هم راځي ته واپس څه کولی شي هغه ټیکسټ څه کولی شي سیو کولی شي نو ورډ پروسیسینګ سافټویر دغه نو په دې کې موږ سره MS Word هم راځي موږ سره پارټ اف مایکروسافټ آفیس دی مایکروسافټ موږ سره یو کمپنی ده دا ډیر زیات یوز کیږي ورلډ وایډ باندې یوز کیږي لکه سکول کې هم شو آفیسز کې هم شو بزنس کې هم یوز کیږي why do we use MS Word لکه MS Word موږ ولې یوز کوو نو ګورئ دا ډیر زیات یوز دی لکه که ته ایوری ډے یا ته ستا کوم پروفیشنل ټاسک کي که نه نو MS Word به څه کیږي یوز کیږي لکه څنګه لکه ته والا رایټینګ ډاکومنټس دي نو په هغې کې تاته لیټر راځي نو دا لیټر زموږ څه کېږي په MS Word باندې تیارېږي اپلیکیشن ته لیکي نو اپلیکیشن به ستا څه کېږي په MS Word باندې تیارېږي ته ایسې لیکي دا به په څه لیکي دا به ته په MS Word باندې تیارې ریډي کې نوټس دي ته خپل نوټس لیکي نو دا هم ته په MS Word باندې ریډي کولی شي بیا راځي څه creating assignment and reports خپل اساینمنټ یا ریپورټس جوړی نو دا به ته سکول کالج اساینمنټس ریسرچ ریپورټس او پروجیکټس یا د پروجیکټ تیسیس چې دي کوم که نه هغه خبره کېدي کې پروجیکټس تیسیس نو دا هم څه کېږي په MS Word کې ریډي کېږي پروفیشنل ورکس لکه لایک د څه ډیزاینینګ پکې کې معمولي فار د پرپس آف پرنټ آوټ لکه مثال یو سرټیفیکیټ جوړی په MS Word کې ښه مزیدار سرټیفیکیټ جوړولی شي پروفیشنل
سی وي جوړولی شي، بزنس ډاکومنټس پکې هم جوړولی شي او داسې آفیس فایل ورکینګ پکې هم کولی شي، دا پروفیشنل ورکس کې راځي. فارمیټینګ اینډ ډیزاینینګ هم کولی شي. فارمیټینګ او ډیزاینینګ نه مراد څه دي؟ نو ډیزاینینګ خو مطلب دا دی ته څه کولی شي، یو مثال سرټیفیکیټ پکې جوړوي، داسې نور څه ډیزاینینګ هم پکې کولی شي. فارمیټینګ نه مراد چې ته هغې له هغې کې ته فونټ فیملي هم خپله ایډ کولی شي، ته نت نه ډاونلوډ کړه نو خپل حساب فونټ پکې هم ایډ کولی شي. فارمیټینګ نه نور مراد څه دي؟ نو دې نه مخکې مونږ ډیفینیشن کې مو وي چې فارمیټینګ نه ستا فونټ سایز راځي، د فونټ سایز انکریز ډیکریز کې، ته فونټ فیملي چینج کې، ایډینګ ایلیمنټس ته پکې ایلیمنټس هم ایډ کولی شي. لکه څنګه ایډینګ ایلیمنټس نه مراد لکه ته مثال څه پکچر انسرټ کول غواړې په خپل ډاکومنټس کې، ته څه کولی شي، یو شیپ راوستل غواړې هم پکې کولی شي. نو دغه څه دي ایلیمنټس دي ټول چې ته پکې دغه ایډ کولی شي. ټو اوپن ایم ایس ورډ، ایم ایس ورډ به څنګه کار کوو؟ نو ګورئ دلته یو څو طریقې دي، کامن میتھډز دي چې دا یوز کېږي زیاتر. نو که وګورئ لومړی راځي سټارټ مینیو، دا ډېر زیات دي، لکه بس زیات خلک یو دا یوز کوي او یو ډایرکټ ډیسکټاپ باندې ایپس راوستي هغه یوز کوي. وایبر خو دې ته وګوره دا ستا سټارټ مینیو له ټاسک بار باندې وګوره، دا وینډو آیکن چې درته ښکاري دې ته څه وایي؟ سټارټ مینیو. په کیبورډ باندې چې وي نو هغې ته وینډو کی وایي، او چې په ټاسک بار باندې کله دا وینډو آیکن وي نو دې ته بیا څه وایو؟ سټارټ مینیو وایو. په دې به کلیک کړي، چې کله دې په دې کلیک کړو دا اوس وګورئ په دې دې کلیک کړو راغلی، صحیح شو؟ په دې دې کلیک کړو را وشي او دلته به څه وکړي؟ دې ځای کې ته ډایرکټ څه وکړه؟ ورډ ولیکه، دا ورډ ولیکه، دا ورډ چې ټایپ کړو څه راشي؟ دا ورډ آیکن راشي، دا وګوره صحیح ده؟ دې ته وګوره داسې آیکن به راشي او په دې به ته څه کړي؟ سمپل به کلیک کړي. click the start button, type word درته مه ووایي، د هغې نه بعد به څه وکړې؟ کلیک پکې درته مه ووایي. بل راځي using desktop shortcut، دې څنګه به کوې؟ نو که چېرې ستا په ډیسکټاپ باندې مثال دا اوس ستا ډیسکټاپ شو، په دې باندې داسې ورډ آیکن پروت وي لکه دې ته وګورئ، دا وګورئ ورډ آیکن وي، بس په دې به ډبل کلیک کړي، داسې ډبل کلیک کړه او تا سره به څه شي؟ ها ورډ آن شو. او که دا تاسو په ډیسکټاپ نه وي نو بیا به څه کوو؟ تا سره څه وي؟ په ډیسکټاپ نه وي نو بیا به څه کوو؟ را به شي په سټارټ مینیو باندې به کلیک کړي، سټارټ په کیبورډ کې وینډو کی هم پریس کولی شي او دې ځای کې ته ولیکه ورډ، صحیح شو؟ چې ورډ دې ولیکو بیا به رایټ بټن پریس کړي، د موس رایټ بټن دې پریس کړه، اوپن فایل لوکیشن دا سیکنډ اوپن فایل لوکیشن په دې کلیک کې ته به دې فایل لوکیشن دې ته پروګرام فولډر به تا ته آن شي، په دې کې به ورډ آیکن فایند کړي، ورډ آیکن دې فایند کړه، رایټ بټن به کلیک کړي، دلته به بیا شو مور ووهي، څوکې ما سره وینډو 11 ده، که وینډو 10 وي تاسو به سمپل داسې یو مینیو آن شي سمال، په دې کې به سینډ ټو او څه ته به وکړي؟ ډیسکټاپ، دې به څه وکړي؟ دا له به یو شارټکټ کریټ کړي هیر، دا وګورئ. دریم میتھډ چې دی نو هغه څه دی؟ رن کمانډ آن کړو، نو چې رن کمانډ نه آن کړې نو ته به وینډو کی پریس کړې، وینډو کی هولډ کړې به دي، صحیح شو؟ وینډو کی به هولډ کړي او آر بټن به پریس کړي،
وینډو کی به دې هولډ کړی وي او آر به پرېس کړې نو تاته به دا رن کمانډ ران شي او دلته به ته څه ولیکې دلته به ته ټایپ کړې وین ورلډ داسې ما چېرته څنګه ورکړی داسې دا وین ورلډ به ولیکي او اوکې به کړي تا سره به څه آن شي ورلډ آن شي